دی سټوډنټس نصیر خان حاضر مې د علم رڼا نه یو نیو ټاپک یو موضوع سره سټوډنټس نن کوم ټاپک کوم موضوع ده هغه د موږ سره کریپ سایکل سټوډنټس کریپ سایکل د لپاره موږ درې ټرمینالوجی استعمالو یو ورته موږ کریپ سایکل وایو ټی سی سایکل ورته وایو او سیټک ایسیډ سایکل هم ورته وایو کریپ سایکل دی ته موږ ځکه یو چې کوم سره ډاکټر هانس کریپ دغه ډیسکور کړیو په دیو ځمانه ته خپل نیم ورکړ سټوډنټ یا ساتي بدې ډیسکور هغه ته نوبل پرایز هم ملو شوی سټوډنټس ټی سی سایکل ته موږ ځکه یو چې په سیټک ایسیډ کې موږ کم د کاربوزایل فارمیشن کیږي هغه تری وی موږ ځکه ته موږ ټای کاربوزایل ایسیډ سایکل هم وایو او سیټک ایسیډ سایکل ته موږ ځکه وایو چې کله موږ فور کاربن اوکسیلو ایسیټیټ د ایسیټایل کو انزایم سره کنډکسیریشن وکړي او موږ سره جوړ کړي څه شی سیټیټ په فرسٹ سټیپ کې یا سیټک ایسیډ نو دې ته موږ سیټک ایسیډ سایکل هم وایو سټوډنټس دې نه مخکې موږ ویلو ګلایکالیسس سټوډنټس په ګلایکالیسس کې موږ ویلو چې څنګه موږ سره ګلوکوز سټیپ د سټیپ ماتیږي پایروویټ ته کنورټ کیږي او موږ ته انرژي راکوي نو اوس په نن ګورو چې موږ کریپ سایکل سره کوي بعضی خلک وایي چې د ګلایکالیسس نه ډایرکټ کریپ سایکل شروع کیږي خدا خبره غلط ده سټوډنټس پایروویټ د یو سټیپ نه تیریږي هغه ته موږ وایو لینک ریاکشن سټوډنټس یاد ساتي کریپ سایکل او ګلایکالیسس په خپلو کې چې کوم سیس کنیکټ کوي هغه ته موږ سو هغه ته موږ وایو لینک ریاکشن نو په لینک ریاکشن کې موږ سره ګورو چې څه کیږي سټوډنټس په لینک ریاکشن کې دا پایروویټ تاسو ویني دې پایروویټ سره سټوډنټس موږ درې کار کوو اول به دې موږ یو کاربن ډای اکسایډ ریموف کوو دا به موږ ډی کاربو اوکسیلیټ کوو چې دا کله موږ ډی کاربو اوکسیلیټ کوو دې موږ یو هایډروجن مطلب کاربن ډای اکسایډ ریموف کوو نو دا بس شي پاتې شي دا به دوه کاربن کمپاؤنڈ پاتې شي بل سټوډنټس د دینه د بمغه اوکسیدایز کو دینه به یو هایډروجن لري مفکیږي او چکه لدینه هایډروجن لري کیږي دلته بمغه سره ان ای ډی وی د هایډروجن به کیچ کی ان د فارم اف الکترون او ستا بیا واړی ان ای ډی ایچ تا او سټوډنټس موږ ویلو چکه لمغه د ډی کاربوکسیلیټ کو دینه به جوړیږي ایسیټل الډیهاید او ایسیټل الډیهاید چکه اغه لبمغه یو ورکو کو انزایم چکه لمغه اغه کو انزایم ورکو اب جوړ کی موسا ایسیټایل کو انزایم اے سٹوڈنٹس ایسیٹائل کو انزایم اے موسرا تیار شو ریڈی شو سدا پارا د کرپ سائیکل د پارا نو راځي دا موزم کرپ سائیکل تا اول تم کرپ سائیکل شروع کوو سٹوڈنٹس یا ساته موسرا گلائکالیسس د سیل پساتوپلازم کې کېده بیا لاړ شروع شو پساتوپلازم کې او بیا مخ کې نور شکم ریاکشنز او موسا په مایټوکانډیا کې پرفارم شو خو موسا بچکم کرپ سائیکل دی دا به موسا د مایټوکانډیا په میټرس کې کیږي التبا اوزیلو ایسیټیټ 4 کاربن تیار حالت کې پراته وي او ایسیټایل کو انزایم ای بدی سره یوځی شي کنډیس په ریاکشن بو کې موږ لبرای کی سیټریټ د کم انزایم په موجودګۍ کې انزایم بای سیټریټ سنتټیز سټوډنټس دا بای 6 کاربن کمپاؤنڈ پر نیکسټ سٹیپ کې با دا سیټریټ آیسو سیټریټ ته کنورټ کیږي د اکونټیز انزایم په موجودګۍ کې او آیسومر بیدا د یو بل آیسومر دی سټوډنټس یا ساته دام 6 کاربن کمپاؤنڈ دی دام 6 کاربن کمپاؤنڈ دی دا د یو بل آیسومر دی آیسومر بارے کې موږ دا ویل شو چې دی به کیمیکل فارمولا سیمي او سټرکچر به اوسه ډیفرنٹ وی آیسو سیټریټ په فردر الفا کیټو گلوټریټ ته وړي 5 کاربن ته یو به موږ کاربن ډای اکسایډ ریموف کوو بل به سټوډنټس دا به کیږي چې موږ به دا یو ان ای ڈی ایچ ایم راکې مطلب دا به موږ اوکسیدایز کوو هایډروجن به ریموف کوو او به ان ای ڈی به کیج کی ان ای ڈی ایچ ته بیا وړي کاربن ډای اکسایډ ریموف شو انزایم دی آیسو سیټریټ ڈی هایډروجنیز سټوډنټ دا الفا کیټو گلوټریټ چې کوم دی دا فردر زی سکسنایل کو انزایم ا ته اوړي د سپه وجه باندې چې کوم انزایم دی الفا کیټو گلوټریټ ڈی هایډروجنیز یو ته موږ کاربن ډای اکسایډ ریموف کوو بلې موږ ان ای ڈی ایچ راکم سټوډنټس په دې ریاکشن کې چې کوم دی موږ یو کو انزایم مطلب دې سره ایډ کړ دلته موږ نه دی لیکلی خو دې سره یو کو انزایم ا موږ سره ایډ کیږي ټوک شو سټوډنټس دا سکسنایل کو انزایم ا به مخکې موږ اوس اړو سکسینیټ ته د سکسنایل کو انزایم ا تایو کاینیز انزایم په موجودګۍ کې او سټوډنټس یاد ساتئ چې کله سکسنایل کو انزایم ا موږ سکسینیټ اړو دا به فاسفیټ ریموف کوي او فاسفیټ ریموف کېدلو بابا موږ سره جی ٹی پی جی ٹی پی به دا کینج کی جی ٹی پی ته به وړي یا دلته موږ جی ٹی پی هم لیکلی شو او ا ٹی پی هم لیکلی شو دواړه موږ سره د انرژي مالیکول دی سټوډنټس په وړاندې کرپ سایکل کې واحد دا یو سټریپ ته جدا موږ ډایرکټ فارم کې انرژي راکړي ٹھیک شو یعنی ا ٹی پی راکړي او سټوډنټس دا سکسینیټ مخکې موږ اړو چاته فیومریټ ته چې کله دا موږ فیومریټ ته اړو دا به موږ اف ا ڈی ایچ راکړي ولې سټوډنټس دلته موږ ان ا ڈی ایچ لیکلی دلته موږ اف ا ڈی ایچ لیکو نو چې کله یو هایډروجن موږ سره ریموف کیږي دا به ان ا ڈی کیچ کی او چې کله موږ سره دوا هایډروجن ایٹ دا ټایم باندې ریموف کیږي نو موږ سره اف ا ڈی ایچ کیچ کی اف ا ڈی به کیچ کی اف ا ڈی ایچ ته کنورټ کی
او دا به کم انزایم په موجودګی کې د سکسینیټ ډی هایډروجنیز سټوډنټس فیومریټ په موږ اړو میلیټ ته په وسول دا میلیټ چکم د موږ اوکسل اسټیټ 4 کاربن ته اړو د میلیټ ډی هایډروجنیز انزایم په موجودګی کې سټوډنټس یا ساته چکم الفا گیټ اوګلوټریټ ته دین بعد به د کاربن چکم تعداد ته کمپاوند د موږ سره سیمي بالکل اوکسل اسټیټ پورې به 4 ځي سټوډنټس ګورو چې موږ ته په کرپ سایکل کې ان پروډکټس شامل شو نو دلته به موږ ولیکو چې اینډ پروډکټ اف کرپس سائیکل سٹوڈنٹس اول بمگا شمار کو این اے ڈی ایچ دا دیشو یو این اے ڈی ایچ دا دیشو دو این اے ڈی ایچ او دا دیشو دری نو دری مون لرا کړل این اے ڈی ایچ ٹھیک شو سٹوڈنٹس سٹوڈنٹس یبی مون ترا کړا اے ٹی پی سٹوڈنٹس دوی مون ترا کړل کاربن ڈائی آکسائیڈ او سٹوڈنٹس یبی مون ترا کړ ایف اے ڈی ایچ سٹوڈنٹس مونگا ویلیو کتا سو سوچ کڑی مونگ سا اسٹائل کو انزائم دو تیاری گی مطلب کرک سائیکل بلا مونگ سا دو پیاری پرفارم کی گی نو دا با مونگا ٹوس را ملٹیپلائی کو چھو ٹوس را ملٹیپلائی کو نو دا با سکس شی دا با ٹو شی دا با فور شی او دا ہو با ٹو شی سٹوڈنٹس مونگا سو جو کو کرپ سائیکل مونگ لے ڈائریکٹ فارم کی انرجی ڈیرا نہ راکاوی پر ان ڈائریکٹ فارم کی مونگ راکاوی سٹوڈنٹس دا ایف اے ڈی ایچ او این اے ڈی ایچ دا تاسو یاد ساتے دا بمونگا اوس دا الیکٹران ٹرانسپورٹ چیر نہ چینج نہ تی رہو او التا بتی مونگا انرجی حاصل ہو سٹوڈنٹس دمونگ نیکسٹ چکم ٹاپک تے اب یمونگ سرا الیکٹران ٹرانسپورٹ چینج سٹوڈنٹ دا سیل ریسپیریشن اول جو چکم دے گلائکالیسس دے سیکنڈ چکم دے موسرا کرپ سائیکل دے او تھرڈ موسا الیکٹران ٹرانسپورٹ چینج دے سٹوڈنٹس امید لرم چنا نہ کم ٹاپک کم موضوع اب استاد سو ډیر خوشی وی دیوبل خوندور لیکچر پورے مال را کی اجازت لو اللہ پامان.